بسم الله الرحمن الرحیم. نن وایي چې امپلیتود څه شی دی. کیدای شي امپلیتود مو په فزیک کې ډېر اورېدلی وي یا هم په کیمیا کې داسې په کوم بل مضمون کې کیدای شي چې د امپلیتود نوم ډېر اورېدلی وي، خو په اډوب اډیشن کې ډېر مهم دی. ولې چې اډوب اډیشن ټوله کار پر همدې اوازو او کلیفو باندې دی. نو په اوازو کې مهم څه شو چې مخکې مو هم درته ویل دي چې فریکونسي ده او امپلیتود دی. چې کله فریکونسي او امپلیتود دواړه یو ځای سو نو چې کېږي یو اواز منځته راځي. نو اوس په اډوب اډیشن کې فریکونسي امپلیتود څه کار کوي یا څه شی دی؟ په اډوب اډیشن کې امپلیتود د یو اواز لوړوالی دی. د یو اواز څومره فزوره وي یا څومره کرار وي دې ته امپلیتود ویل کېږي یا امپلیتود چې په انګلیسي ورته وایي. دا د اواز د لوړوالي څخه عبارت دی. کوم وخت چې فریکونسي او امپلیتود سره یو ځای سي نو یو اواز منځته راځي. څومره چې د یو اواز باندې ډېر فشار راسي، ډېر په زوره راسي، نو د هغه اواز یا کلیف امپلیتود ډېر زیات وي. صحیح؟ نو اوس تاسو ګورئ په دې کلیف کې چې کومه نقطه ډېر پورته وي او کومه ډېره کښته وي. څومره چې پورته وي لکه دغه نقطه وګورئ، هغه امپلیتود پر دې ځای ډېر سوی دی. د فریکونسي یا د دې اواز امپلیتود ډېر پورته سوی دی، ډېر په زوره دی په دې ځای کې اواز. او په کومه نقطه کې چې ګورئ اواز ډېر کښته دی، دغه نقطه یې دغه لیکې وګورئ پورته کښته چې دا که ډېر کښته سوي نو امپلیتود یې دلته کرار دی، اواز یې ډېر کښته دی. نو دلته وګورئ کوم وخت چې تاسو پر اډوب اډیشن کې یو ساده سنګل کلیف راخلاص کړئ نو هغه عموما تاسو ته په ویو فارم کې راخلاصېږي یا په ویو فارم ایډیټر کې راخلاصېږي. وګورئ په ویو فارم کې، په مولټي ټراک کې نه. کوم وخت چې تاسو یو فایل راخلاصوي، یو اډیو کلیپ ویو فارم کې تاسو عموما یا زیات وخت کیدای شي تاسو په دې ویو فارم کې کار وکړئ. ولې چې د یو اواز د یو اډیو کلیف هغه فریکونسي امپلیتود یا هغه موج یا صفحې په ډول چې تاسو ته معلومیږي هغه یوازې او یوازې په ویو فارم کې معلومیږي، بلکې په مولټي ټراک کې تاسو هغه په دې ډول سره نه معلومیږي. نو تاسو مجبور یئ چې کوم د یو اواز فریکونسي امپلیتود یا صفحه غواړئ ځان ته معلومه کړئ، لوړوالی یا کښته یا ډېر په زوره وي، نو هغه به تاسو یوازې په ویو فارم کې ښه معلومولی شي. نو کوم وخت تاسو یو کلیپ راخلاص کړئ نو وګورئ په دې ځای کې وخت به وي، تاسو ته معلومیږي چې د چپې خوا نه به راستې خوا ته وخت روان وي، په دې ډول سره وخت روان وي. او دلته وګورئ د امپلیتود اندازه ده په دې ځای کې. وګورئ زه د موز په سکرول بټن سره وګورئ دا زه پرې راښوم نور هم. نو وګورئ په دې ځای کې داسې د منفي لایتناهي علامه ده. دا مطلب چې په دې نقطه کې هېڅ کوم اواز نسته یا نه اورېدل کېږي. دغه نه وروسته بیا منفي اعداد دي چې هم لاندې دي هم پورته دي، چې د غټ منفي اعداد څخه ګورئ پورته خواته هم کوچنی کېږي او لاندې خواته هم د منفي عدد څخه کوچنی کېږي. څومره چې دغه امپلیتود د منفي خوا څخه یعنې د کښته عدد ته ځي، د منفي غټ عدد څخه او کښته منفي عدد ته ځي، نو هغومره به د اواز په زوره کېږي. که لاندې طرف ته وي که پورته طرف ته فرق نه کوي، هغومره به د اواز څه کېږي نور هم تیزېږي. او که څومره د اواز امپلیتود و منفي خوا ته ډېرېږي یعنې د غټ منفي عدد ته ځي، نو هغومره به د اواز کرارېږي. اخر بیخي هېڅ اواز به نه وي موجود په منفي لایتناهي کې. نو کوم وخت که چیرې زه کوم ځای د امپلیتود یادوم نو زما مطلب به څه شي وي، د امپلیتود څخه به د اواز لوړوالی وي چې د اواز څومره په زور دی یا څومره کرار دی. کیدای شي په ځینو افیکټو کې امپلیتود ګوره راځي چې هغوی کې یو هم امپلیفای دی یا ځینې نور نورمالایز هم دغه امپلیتود پکې استعمالیږي. ځینې نور افیکټونه هم شته چې په هغوی کې امپلیتود نوم کیدای شي چې واخیستل شي.